ډاکټر ننګه افسر مخه ته ولاړیو له پاکستان تحریک انصاف تقریبا 15 کاندیدټو داخلو کړه نمبر 1 چې کوم نه محمد بایو موکړه عامر وکړه د ټوپۍ سوید وکړه سورا بیدر وکړه او ندیم ترخی دا 15 کاندیدټ دي د داخلو وکړه اوس ټیکټ ارچا ته ملایو کېږي چې به ټیکټ خو لا چا ته نه ملاو کنه انا دا به کله کنفرم شي ٹکٹ جی دا ہو دا مرکز دا بھی شکی گی ہاں جی ٹول اپلیکیشن جی کمنے تلی دا تھا ہاں جی انشاءاللہ مرکز دا بھی ٹکٹ ایشو کی گی چے کم الگری کم ٹکٹ ایشو شو ہاں جی ان پارٹی کو بس دا پیسہ لے منی ٹول پارٹی کے پارٹی ٹول ورکر واہ منی انشاءاللہ تعالی نا سلور کسانو چے کم کڑی دا نا دا تاسو پ وینا دا یو پلی ٹول نا جی مو وینا چاہتا نا دا کڑی ہاں جی دا اچھا جی خواہش کی گی تا لس نور چاہ داخلہ کنن ملز منی کنن نکل دا ہر ورکر دا حق دا چیغا پاٹھا تی اپلیکیشن ورکی و داخلہ دا لوگ دا ہر چاہ حق لاغی نا منگ سکنن منی کنن منگ وہو چی چاہ تا ٹکٹ ملاو شو اختلاف پنی پا پاٹھا ہی کی انشاءاللہ وہ پاٹھی بٹھو لے ہو کنن او کمپین با یوزائی کنن او نور ملگری با خوشہ سر چی کم بیا بیٹھ راکی سے کم دنو سورا بیدر سے وہ موجود ہے اور ندیم ترخیلی سے وہ موجود ہے ندیم بھائی دا تاسم داخل ہو کرا ہاں جی بالکل نو چا چا ہو کرا سورا بھائی مکللا سہیل بھائی مکللا او زمنگ دا پاٹائی نا محمد بھائی کم دن گدن نا مکللا عامر مکللا عامر لالا مکللا او دی ٹیم کی پینزو کسان دا داخلہ ہو کرلا پی ٹی آئی نا آو جی پی ٹی آئی پلا ٹکٹ کنفرم نہ دے ٹکٹ لا کنفرم نہ دے او انشاءاللہ کہ خیری مشہران با پتی دو دری ورد کنلین فیصلہ ہو کی افام و تفیم واندے بلکل جی پکارو چیار انشاءاللہ کہ خیری منگ پول یو یو چی چا دا ٹکٹ ملاو شمنگ با کہ خیری کولا بسرا تاسو داخلہ ہو کرے جی آو یا بلکل مکمل ہو بلکل مکمل خانو ٹکٹ چیار چاہتا ملاو شن تاسو بلکل وہ سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے او سر سپیکر سے فنڈ دے پدی چا پ کروڑوں باندے فنڈ دے اگا دورا زمنگ با د ټول کال 8 کروڑ روپے بجٹ د ٹی ایم ای ترقیاتی چ کمنگ لب صوبائی حکومت را کولے نو اگا 8 کروڑ روپے منگ پ د یول یونین کونسلو کے برابر تقسیم کڑی دی د ټولو پ د ممبرانو پ مرزای باندې مو اگا فنڈ لگورے دے نو انشاءاللہ دا پیرا دا نظام بدل دے نو انشاءاللہ دا پیرا با د ټول تحصیل نا تحصیل ناظم ب اوټلی د عوامو نا نو زه مخکوم عوامو ته خپلو عوامو ته جواب دیم دا ځل به بیا د هغې نه زیات جواب دیم په دې چې دا ځل به ماله عام خلک د تحصیل د هر کلي خلک په ماله اوټ راکوي نو ظاهره خبره ده چې زه به د هغې نه په زیات جذبه باندې د دې خپلو خلکو خدمت کوم انشاءالله انشاءالله ستاسو سپورټ به پکاري د مشرانو د رنګیز عزیز صاحب د سپیکر صاحب زما د دې ټولو که د ګدون روڼه دي زما که د عثمان روڼه دي نو د دې ټول تحصیل دا یولس نیم یونین کونسل زموږ تحصیل چې دی نو دا انشاءالله دا ټول زمنګ د پاره ټول ډیر زیات قابلیت قدر دی قابلیت احترام دی ټول زمنګ د پاره دا ټول رونه مشران کشران او دا فرق پکې نشته چې دا غدون دی دا عثمان دی دا موږ ټول یو رونه یو مختصر نوټس باندې تاسو نن دې پروګرام نه رالې دي داخلي لا د نادیم صاحب حقیقت دا دی جی چې زمنګ دې پټای کی پیندیش کال او شو او موږ دا سه الکانو لا ډیر ینګ الکانو او یو ډیر وګت جد دوجه دا ډیر لوی مهنت شو دا غي نه بعد الله تعالی دا مکرا اوستا او دې خلکو مهرباني وکړه او ډیر زیات جو تاریخي وټ په دې الکا منګ واغس گو کې زما کله پالک کې نو مانو سړی 3-4000 ټکه کم شوه دی دا غي با وجود ستاسو د ملګرو او د دوستانو د پاټه د ملګرو په مهنت باندې په دې الکا کې د ټول نه زیات لیډ په سوابای کې زمنګا 13.5000 لیډ دار ټول نه غټ لیډو باوجود داغی چلا کر کلی اٹھ پکنو نو دا ٹون نا لوی لیڈو نو دا ٹون نا مضبوط آو غٹ پارٹی چے کم دیا پا ٹوپائی تحصیل کرا پی ٹی آئی الحمدللہ دی وقت کی دا منگ پا صوبہ کی حکومت تے پا مرکز کی حکومت تے تاسو چے کم اعتماد کڑاو کم ووٹ را کڑاو منگ پا خپل یقین بانے دا آغا ووٹ حق ادا کڑے دے دو نا تاریخی ڈیولپمنٹ دو نا فنڈ دو نا کار در پاکستان پا اویا کال تاریخ کی چرتنے را گئے ابل وزیر اعلیٰ صاحب جلسے راغلو په مرکز کې زمنګ جلسہ وا زمانه مخ کې ملګرو چې کوم تقریر نو کړو هغه کارونه شمارل ما ته مې ارزه شمیره نشم کوله دا کارونه شمارل نه دي خو یو لند خبره ته کوما ما چې مخام کم خلک نه سي دا یقین ساتي چې سوابای ذلی ته د سور برپو نه سي واپن راغله اګه سوګ نه مني ما سره دي کې نه به د شمار د سور برپو نه ډیر دي اته چې سوابای ته کم ډیولپمنټ راغله دي خو د دې ټولو غټو کارونو فائده د دې افادیت د دې هغه میوه هغه څلور شپږ کاله بعد پته خلکو ته لګي
نو هغه شی به انشاءالله د دې فائدہ به سبوده پس تاسو ته پدلې کی ډیر غټ غټ کارونه روان دي سمو کمل شو سمو کملېږي نو دا یو تاریخی کار دی وزیر اعلی صاحب چې تقریر ته ودرېد نو مخ یې هغه ته راواړو سپیکر صاحب ته شهرام خان دي ته وې تاسو خو رخچا نه وایي رنګیز رخچا وي وی دا دور فنڈ چی راغلے وی مالا تیم لگ را کئی انو دا حقیقت تے چی صحابہ تا الحمدللہ دا تاریخ انصاب پا حکومت کے چی کم تیر گورنمنٹ کے او دے گورنمنٹ کے فنڈ آگے دا دا تاریخ یوی سرا دا بو انشاءاللہ ٹول مر خلق یادائی او زمنگ پالکا کیوں گو رہی دا تا گرنٹا سرو ہم چی دا تیر اشپا گو کالونا دا سی یونین کونسل نشت جگہ کے کار بن چوئے شتب کی ما تر اسو کو خیجی نے پلانی یونین کونسل کی پلانی وقت کے کار بن شوئے رہے دا کال دولس میں اشتے کار کی گئی مخی با ایم پی اے پا کلونو راگے کلونو بعد چتا چاپے درشنو کار اولا کی گی بروان دی زمان دا سگنی کال چکم ڈیولپمنٹ دے سگنی کال دونی بار روپے با پدی الکا کی انشاءاللہ لگی سورا دونی بار